حکم قبلول دا ضروري او به حکم در رب. نو په دې وړو کې آیات کې د اولاد غون حق څنګه چې د اولاد حق دی هغه په دې کې محفوظ دی. څنګه چې دا خو یو لویه موضوع ده، یو لوی داستان دی. د اولاد نیک عمل او بد عمل دا د دې دین نه دی، دا یو لویه موضوع ده چې د دې مور او پلار نیک عمل ای به د مور او پلار رزق او خوراک دای پاکي او دین مخکې دعاګانې بکې ادمور او پلار به څه کارونه هم کوي، نو به اولاد نیک عمل کدا غنی نه پته شو دواګانو کیږي ورسته دواګانې چې باران وشي د یسلی پټي دواله نه او به خدای پاک ازما د پټیم چې جوارو کی یو قدرت دی یو عادت دی. قدرت کیستا خو عادت نه دی. نو مسله دا ده کتابونه لیکي زنانا او سړی دا دوانو دا به یو څو کارونه کوي نو الله به بچی نیک عمل ورکوي او دا زنانا د دې د کور دننه زندگی لږه سخته ده، بار کار سړی ته حواله دی، خو په دې کور په کارونو الله پاک دې له جنت ورکوي. کتابونه لیکي کوم زنانا چې ماشوم په ګېډه شو نو الله تعالی اعلان کوي د دې زنانا تمام ګناهونه معاف او به کتابونه لیکي دا د شکر مزا کی دا زنانا ولی دا اولاد ډیر نعمت دی کنه سړی الګ نعمت دی او زنانا رحمت دی. ماشوم چې په ګېډه شو دې شکر ادا کړي د څه خلشتا مالدار جاگیردار خلک ا قسمه وسایل وسره غزامن نه نو غزل دي کله په ډاکټرانو په حکیمانو کله په چا دمونه کوي چې رب ملزوی راځي. او کتابونه لیکي د زنانا چې کله معصوم بغیړه شو د دې زنانا شپه تیرېدل او ورځ تیرېدل الله پرېښتو ته وایي د شپې د دې دپاره هغه عبادت دې کوي یو صرف تهجد کولی که نه یو ټوله شپه عبادت ټوله شپه عبادت به صرف رابعه بصري کوو 500 رکعاته نفل هره شپه 50 کاله دا کار کړی 50 کاله هره شپه 500 رکعاته نفل دغې ته عبادت وایي. او یو تهجد دي تهجد خو دومره ځانه خبره نه ده. زنانا چې ماشوم په ګېډه شي الله پرېښتو ته حکم وکړي د دې زنانا دپاره ټوله شپه عبادت دې کوي او د دې زنانا هره ورځ روژه دې کوي هره ورځ روژه. نو دا مدت د حمل ماشوم شپږ میاشتې نه کم دی او بره 7 میاشتې او تاو 9. امام ضحاک چې پیدا شو کتابونه لیکي 4 کاله پس پیدا شو چې پیدا شو نو خاندل یې ځکه د امام ضحاک وایي 9 کاله 9 میاشتې چې د ماشوم په ګېډه یې بطور مثال 9 میاشتې د دې ښځې روژې ثواب هم ته ملاو شو او 9 میاشتې دې ته د ټوله شپه عبادت ثواب ملاو. او روایاتو کې راځي د زنانا چې ماشوم په ګېډه یې لکه مجاهد چې په سنګر باندې په بونډۍ باندې خپل مل د کفارو نه ساتي الله دومره اجر دغه زنانه له ورکوي. خو چونکې زمونږ زنانه خو دین نه ځکه خبرې نه دي چا ورته دین ونه ښوده هغه چېرته تللی نه شي په خاوند یې همداسې دی ورور یې همداسې دی نو هغه به دین چېرته زده کوي. که واده له ځي خیر دی که مړي له ځي خیر دی خو چې مدرسې له ځي که نه بیا ډېره غټه ګناه ده. زه پښتون یم دا زنانه کله کله د ماشوم د وجې بې خوبه کېږي. دا ماشومان اکثر جاړي په څه ځای باندې درد دي
نو دا زنانه که د ماشوم د لاسه د شپې رهي که خوبونه کې کتابونه لیکي حدیث راځي الله تعالی به دې ښځې له په یو شپه شوګیره باندې اوې غلامانو ازادولو اجر ورکړي یو غلام 12,000 روپۍ دی پاکستانی نه ښه پاکستانی خو د کاغذ نه لاندې ده 12,000 درهمه دیناره ریل 12,000 دیناره په لکونه روپۍ شولې د یو مړی قیمت دی د اوې غلامانو قیمت به الله تعالی دې ښځې په عملنامه کې ولیکي چې یو شپه دا ماشوم جلا کوي او دا شپه سخته تېره کړي نو دا ماشوم چې دنیا ته راغلی د دې شاته مخې ته ډېره لویه سلسله ده او بیا دا زنانه به څه کارونه اله کوي چې دا ماشوم یې په ګېډی څه کارونه به کوي بیا یې بچی نیک عمل یو به دا د حرام نظام ساتي حرام څه کوي چې د شک د شي نه به ځان ساتي قاضی عیاض فرمایي ترک دانق من حرام احب الی ان احج 100 حجة بالحلال یوانی دوا حرامي چې دا زه واپس کوم مالک دا سل حجه چې په حلال مال سره وکم سل حجه هغه نه دا دوانی اتانی حرامي چې مالک ته واپس کوم دا بهتره موږ تاسو په رواجونو په دې وجیره هغه پلان کې او جماعت جوړ کوم مدرسې جوړه کړه او د مال پته نه لګي عبد الله بن مبارک فرمایي 6 لک روپۍ صدقه کول دا غینه 1 روپۍ د شک چې واپس کی 1 روپۍ د شک مالک ته 6 لک روپۍ صدقه نه دا 1 روپۍ د شک دا بهتره ده نن یې ګټو پلیتی او به لګو په خو ځای نه کی نو ودی لګي په خځه کې ځان روپۍ دی پلیتی دي دا بل حرام او شک شي نه سي مالک دا خزه دا خزه یو خاوند مشوره وکړه چې موږ به حرام مال نه که حرام مال خورو بچی به سرنګي هغه بچی به حرام غلط کارونه کوي نو وخت یې ده د دې کاله خواته یو بیره وه او دا هغه بیرې څانګه دې کور ته راختلې وه دې وخت تېرېده دا ماشوم چې کله غټ شو د بازار ته تللی شو نو دوکاندار نه بیره پټه کړه دې سړي دې ښځې ته وویلې ما ته یو واده کړی وه چې حرام به نه خورو د شک شی به نه خورو هلک غلا وکړله خو یا تا غلطي کړې ده یا ما کړې ښځې نه منله ښځه حاضر جواب یې ده جواب ورکوي سړی غلی کړي خو اخري چې د دې تپوس وکړو نو هغې اقرار دا وکړي دا ماشوم زما په ګېډه او د فلانکي ګاونډي د بیرې نه ما څه وخت کې څه بیرې خوړلي هغه د بیرو اثر راغی هلک غلا وکړه ولې مور یې غلا کړې وه چې رزق خراب وي رزق ګنډی او بیا د دغه زینه تمه د نیک عمل کې دا کېدی نه شي نو یو به د دې رزق حلال یو د دې ناسته ولاړه غلط مجلس کې کېناستل د ګانو بجانو مجلس کې کېناستل ډرامې او کیسې اورېدل دا به نه کوي که چېرته دا زنانه دا کیسې وکړي نو چې دا ماشوم لوی شي میدان کې ودرېږي د بازار د تللو شي دا بچی به دا کار کوي دا د مریم بیبي اسیه بیبي عبدالله بن مبارک امام محمد امام احمد لکه د دې واقعګانې پې اورئ نو دا ماشوم یا دا جنۍ چې کله لوی شي د دې په هغه مملکات په دماغو کې به هغه ګردشي کمې چې دې مور له تعلیم ورکړی او تربیت یې ورکړی نو یو د ګنده ماحول نه به زنانه ځان ساتي پلیت ماحول نه او په نیکو مجلسو کې به کښېني نو خوراک پاک او خوراک عام خوراک نه کتابونه لیکي زنانه چې ماشوم په ګېډی نو صحیح خوراک به ورکړي
قیمتي خوراک حلال بمی او قیمتي طعام به ورکړي وای دا دنیا ته چې دا اجرانه یا الک راځي دا خو یو لي انسان به جوړیږي نو چې ښایسته خوراک دې کوو د دې معصوم ذهن به برابري معصوم به ښایسته وي لکه څنګه چې د الله نبي بار لاړ اسمان ته جبرائیل امین ته څلور لوښ کېښوده شات شراب سوده اوبه څلور چیزونه او زندگی بدله وه د اسمان زندگی وه الله نبي جبرائیل امین ته فرمایي څه وکړم هغه ته وایي ان اختر الفطره چې کوم چیز اول استعمالوي په دنیا کې هغه استعمال کا په دنیا کې خلک اول شوده استعمالوي شوده چې استعمالوي کتابونه کې ټول وټامن په دې کې دي غوښه کې پروټ کې خپل وټامن دي په شودو کې تمام وټامن دي شوده چې استعمالول معصوم کې جنانه پکې دا الله دغه معصوم چې دنیا کې دوه پیلي پکې یو معصوم کې استای یو بذهني ذهن دی خو او بل مثلا چې دا معصوم د زنانه په ګیړه دی په دا وخت کې په زنانه باندې ډیر ګران کارونه نه کوي پیوټي موږ په پیوټي مراولو ګټم په ورته دا کم په قرآن نه خبر نه دی کنه خړی وبا وړاندې ما یا مسلمانین کې امام ویلی دا نور هر مردار کوم مونږ کوم کړي مسلمان نه مونږ دې 2 روپۍ نه دي ټول غلط دي په دې ځانه بدرانه کارونه نه کوي کار خواصم د کور نه دنه کار د خزي باد سړي او حضرت علي رضی الله عنه د فاطمه سره نکاح وتاړه نو یو د نبی په صلی الله یو د الله د رسول ما یو د حضرت علی رضی الله الله نبی فاطمه علی ته ویل علی د کور کار بار به دغه دنه کار با فاطمه کوي به یو په صلی حضرت علی ته مو وکړه حضرت علی مور ته وی فاطمه د مور نوم فاطمه او د بیبي نور نوم هم فاطمه مور فاطمه ته وی مور فاطمه د کور نه بار ته وځه ته حافظ ځای او د کور دنه کار با فاطمه کوي زموږ جنکې مړ ژوندول دیګه جنې مړ ژوندې لولې دي هغه ته په دی وایي کنه هغه دې زندګي نه کارلا دا د علي په سره مور ته وایي مور بي باندې کار ځنی بار څه کوا دنه کار به څه کوي فاطمه نو یو په دې باندې صحیح خوراک یو مثال در کوم زموږ استاد چې غوا کله بلار پي الوغان لراولو کنه او دل به له خوا کاو کنه ولی اوس له ټیم د غوړو ډبي ولا راوړي ولی چې بچي به کوي اولې د غوا د ملاش ولا خطبه کیږي او په خدای د ملاش ولا به بکله په سات پر سارم په ګیره پوری خټه راکاږي ما جګر به راکاږي په قهر باختش خدای نه دا خرچه پیوګه کنه نو په غوا خو خرچه کې خو په خزي نه کې ولی د قران نه خبر کنه د دین نه خبر جون دې تیرې نو یو په خوراک صحیح خوراک دی حلال خوراک مقوی خوراک بل په کتابونو کې د خځې چې معصوم په ګډه د خځې سره ډېر جنگونه نه کوي په نه خبره پهلې کې ما ته خدای دې پهلې څنګه کا ما ته دې څنګه په نه خبره کتابونو کې خځې ته په دوره دي اوې پیری ماتي کې اوې پیر بس بیا کارو ته ملاو شو کا د چې اوې پیری ماتي ته کې هوکارو ته ملاو شو دې په هغه به کوي نه وایي عقل یې کاندي چې خدای څنګه او چیرې په نه خبره باندې نو کتابونه لیکي دا معصوم کو دنیا ته راغی دا به یا لیونی یا به ماتو هي یا به پاگل یا به دماغ نه کوي ولې تا هو نه همې تو در جنگ کړی دی نه همې جنگ دې سره پورا کړی دی نه همې جنگ چې سره وږي غروبي دا نقصان د چا دی دا د پلار دی ولی د قرآن نه خبر نه دی زما او قرآن دې په اړه دې تاکي مفروضي چې کله بابا مړ شو اور راوغله بابا چې تلاوت کوي بابا خدای په کو بږي چې بږي او کوي بږي دغه څه ما څه کار نه خو بابا پاوې کله چې قرآن باندې په یو مسله چرته عمل کړو څوک دې په شل پیری ختم کوم ها خو چرته په ژوندۍ کې یو مسله باندې عمل کړو اوس ما باندې بخي دخل څه کېستا مونږ چې قرآن د برکت کتاب دی قرآن د خیر کتاب دی د قرآن د تلاوت ثواب رسیږي مسلمان ته او په ژوند هم څه پکار دي کنه کتابونه لیکي
عیسی علیه السلام په یو مقبره تېرېدو هغه به د مړو سره خبرې کولې حسن یوسف دم عیسی ید بیزاداری آنچ خوبان همه دارند تو تنها داری د ټولو پیغمبرانو معجزې الله نبی له ورکړې وي نو په مقبره کې د یو مړي د قبر نه وله نور ساطع رڼا چې ختله د قبر نه رڼا ختله دا چې راغی دې قبر ته ودرېده د رب نه سوال وکړو چې دې قبر نه رڼا کېږي رب نه سوال وکړو خدای دا مړی را ژوندی کړي زه ورته څو خبرې وکړم الله تعالی پردې ختمې کړلې او مړی ورته ښکاره مړی چې ښکاره شو او د مړي مخې ته کتابونه لیکي دسترخوان خورو او قسمه قسم میوې به پرتې په قبر کې د چې مړي څخه خبرې کوي هغه ویل یا روح الله اني امنت بك وشهدتك ما خدای ایمان نه وړلې ما تاسو سره وهم تیر کړی او ته مانه پیژنې وې صحیح ده خو زه نه یو ته دوه پوښتنه کوم من اين هذا النور الساطع یو خو ستاسو قبر نه رڼا کېږي یو او دویم د اسلام مخې ته دسترخوان خور دی قسمه قسم میوې پې پرتې دي دا د کم دی نه څرنګې هغه ورته په جواب کې وایي لیس لي عمل کثیر ما څه دومره عمل نه دی کړی خو یوه خبره شته زما اولاد نیک عمله دی بچی مې نیک عملی کتابونه لیکي د چا بچی چې نیک عملی او نیک کار کوي الله فوکل له ملکا موکلا الله ولې یو فرشته مقرر کړي او د ده په اولاد کې څوک نیک کار کوي دا فرشته دي او هغه مړي له خبر وړي فلانکي بچي دي دا کار وکړو فلانکي زوی دي دا کار وکړو الله فرشته مقرر کړي خو چې بچي خو دې کار کوي که نه او چې بچي له ډبالۍ کلاس کې ورکړي او کرکټ کوي هغه ته څه شاز دی د مور او پلار ملاقات په هفته کې یو ځل پکار دی مقبرې له په هفته کې یو ځل ځي نو وایساسه دوه کاره دي یو د قبر نه رڼا کېږي یو ستا مخې ته طعام پروت دی د جنت وایي زما خو عمل کمزوری دی خو بچي مې نیک عمل دا بچي مې چې کله نیک کار وکړي نیک نو هغه ماته هغه عمل ما ته رارسي هر صدقه وکړي که تلاوت وکړي هر نیک عمل چې وکړي دا زما مخې ته خوانچه چیني دسترخوان چیني د جنت نعمتونه به پراته دي دا زما عمل نه دی دا زما هغه نیک اولاد چې دی زه په قبر کې پروت یم او بیا ورته دا هم ویل زه فخر کوم انا افخر تحت زه قبر کې فخر کوم په قبر کې په اولاد باندې تحت الارض کما تفتخرون علی الابناء لکه څرنګه چې تاسو په مقدس مکه وایي دا پلانکې دي میخه دی پلانکې دي میخه دی په دې فخر کې زه په قبر کې یم خو د دې نه د خپل زوی احسان منم د دې بچی شته که چېرته ووایي چې لکه پلار دې د چا نه ځمکه نیولې پلار دې نیولی دی او پرېږده وایي زما پلار چې ځان ګناهګار کړی د هغه نه دې غوښتی دی خو هغه هم ظالم او ته هم ظالم د ظالم پیدا کېږي که نه تا ته خفه ده دا مال حرام دی دا جیداد حرام دی دا ونې حرامې دي او ته پې قابض دي پلار هم ظالم او ته هم ظالم خوره مردارې خوره سپول هم الله رزق ورکوي ځناور دې هم ورکوي د هغې په شان د رزق تاته ملاوېږي دا یو سړی وایي د هغه بچي نه کېدل کتابونه لیکي چې کله الله بچی ورکړو دا بچی به لږ ورانې دی کوو رو رو غټېده چې کله زلمی شي نو دې بابا ورته ویل بچیه دا کارونه مه کوه او ما خو ډېر سوالونه کړي د رب نه مې غوښتلی هغه نه منله هغه ډېر غلط کارونه شروع کړه چې په کوم کار به اوس برېږي هغه به یې کوو چا نه تپوس وکړو
خو دا ځي کتابونه لیکي چې د مخکې نو شوی نو د دې خلکو ته ویل چې زه څه وکړم زما د اولاد نشته هغه ویل لاړ شه عمرې له مقام ابراهیم خواته یې 2 رکعته لمونځ وکړ هلته دعا قبلي خانقاه باندې چې نظر ولګېده دعا وغواړه هلته دعا وکړه خدای پاک ما له زوی راکړه الله زوی ورکړه زوی به چې کله غټېده نو ورانکار یې ورانې دی کړ ورو ورو ورانې دی کول خو چې غټ شه د خبره یې نه منله دی ورته وایي بچیه وایي مې خبره نه مني څنګه دې کړم هغه هم پوه شو هغه وایي چې دې زما زوی پلار د کوم ځای نه سودا راوړی دا هلته ځم نو لاړې عمرې له چې لاړې مقام ابراهیم کې 2 رکعته لمونځ وکړ خدای پاک د دغه پلار نه مې خلاص کړي د دماغو شان سینجې دی ټنکړی بابا تا د دغه ځای نه سودا راوړی وه چې ما له زوی راکړي تا خو داسې نه ویلې چې نیک عمله زوی راکړي زوی درکړی دی د باډۍ نه ښه برابر دی 2 لطیفه سهار درکوي 2 به مازدیګر درکوي که په غرمه کې درکوي هغه لا بېله مزه ده ولې تا به د رب نه صحیح ځای غوښتی دی صحیح موږ خو په دې باندې علم هم نه کوو علم کوو په جینۍ باندې خالق یې نه کوو ولې کیفي ګټي ده امین مسلمان تا دې خدای وایي ته په دې خبره نه پوهېږي چې ته دا زوی سبق مدرسې ته یې نه کښېنوم او جینۍ ورته کښېنوم خالق یې نه ویم ولې جینۍ مزدوري نه کوي که نه اول خو دله پیسې ګټي او یم مسلمان او ابین م کوم اشراق کوي که نه خدای دې را ټک وځه او ابین ته اشراق کوي زه خو دې نه منع کوم خو کار نه کوي د مالو چې کار دی یې تیلی کافي دی خپل خو علم نه کې خپل یې نه کې دا د بل چا زوی چې لګې دی او سبق وایي په زړه کې د ادر راغلی چې یو جوړه جامې ولواله زړه کې د ادر راغلی یا یو کتاب ولواله نه ته شکنځلې دي دا وایي په سمرقند کې یو سړی بیمار سمرقند بل بخارا روس طرف ته دا ملکونه دي خو دا ملکونه موږ نه پېژنو موږ د دې طرف ملکونه ډېر ښه پېژنو برطانیه امریکا دا ډېر ښایسته ملکونه دي دې ته شیخ پورې ثواب پکې ملاوي موږ غلامان د دغه خلکو غلامان موږ چې ژوند دي موږ به دې صفتونه کوو ته چې چا قرضدار یې که نه ته به د هغه صفت کې چې ویې نه کې بیا وایي قرض راکړه او تاسو به نه یي نو هم په عذاب اخته سمرقند کې یو سړی بیمار و ویل خدای پاک که ماله دې شفا راکړله صحت دې راکړه زه به 2 کاره کوم لاصدقن فی کل یوم الجمعه د جمعې پر ورځ صدقه کوم وادعو لهما او د مور او پلار لپاره به دعا غواړم د رب سره وعده وکړله دې ته منښت وایي پښتو کې ربه که صحت دې راکړه 2 کاره به کوم هر جمعه به صدقه کوم او د مور او پلار لپاره دعا غواړم کتابونه لیکي الله تعالی ول صحت ورکو سړی روغ موږ ول چې کله ناروغ وي کنه به ور ډېر کارونه کوو څوک وایي لکه د اویا سره ختم ماته وخوایي څوک وایي نیم مونږ راته وخایا او دا خو دې خدای ته کړي وایي لویه روژه دي ته وایي نن روژه او ماښام یې ماته نه کړي سبا له به بله پسې ونیسي ښه دا مکروه ده منع ده اوس دا چې کله موږ ناروغ وي د شوګر ټسټ را باندې وشي تور جړی دی خړ جړی دی بلک جړی دی بې هر څه کوم تبلیغ کې ځو 4 میاشتې واده وکړو ډېر مې داسې ولې 4 میاشتې تللی دي چې بیمار دی مسالې ده خو چې کله مسله حل شوله بیا تبلیغ کې نه ځي دوکهباز دی غل دی که نه سړی چې کله روغ شو د بیمارۍ نه نو پیسې ورته نه وي چې صدقه یې کړی وي او د مور او پلار له بیا دعا غوښتله د علاقې د علماو نه تپوس وکړو ویل ما 2 خبرې منلې دي چې زه کله روغ شم یو به صدقه کوم هره جمعه او یو به د مور او پلار لپاره دعا غواړم ویل دعا خو غواړم خو صدقه وس مې نه کېږي عالم لراله ګوره د عالم قدر په هر مذهب کې شته عیسایان قدر کوي که نه پادریان تر دې پورې د عالم او د مشر قدر زه په یو ځای کې روان وم ما ته یو سړی ویلي
ویل موږ یو ګاډي کې روانو زما سره ناست یو ګجر ویل ما ته وویل چې دې ګاډي نه مخکې شه ویل ستا پلار به دې مخکې ویل ولې ویل په دې کې زموږ مشر ناست دی پوهېږې زما په خبره باندې په دې مخکې ګاډي کې زموږ د ګجرو مشر ناست دی زموږ عین او قانون دا دی چې زموږ مشر دې ګاډي کې ناست دی موږ د هغه نه مخکې کېږي همغه تاسو چې کله ښځې خبره نه مني که نه نو بیا مولانا ته کنځلې کوي مولانا فضل الرحمن ته لکه ښځې دې خبره نه مني د بېبسته بچیا د بې غیرته بچیا ښځې له ډانګې راواله کنې سجده ورته وکړه نو زمونږ او ستاسو چې یو کار روان شي که نه نو د کنځلو ځای معلوم دی د بې غیرته بچیا او ته چې کنځله وکړې نو ته به څه وکړې ستا په کنځله څه کېږي دا ډیوه په پښو باندې مري نه وه ګین چې دیواله ته ولي که نه هغه دباویږي تاسو کتلي زوړ تاریخ او د تاریخ نه څوک خبر نه دي که نه د پیغمبر اسلام صحابه بلال حبشي صهیب رومي جامیس لیدلي ګریوان چیري کفارو به چې سزا ورکوله د هغې ایمان به مضبوطېده سمیان ماشوم یې په ګېډو کفار وواله په نیزه باندې ماشوم ته یې وغورځېد د پیغمبر اسلام کښېني اسما غار ثور که چا لیدلی که نه غار ثور غار ثور دوه دي هلته طلا کې یو دا پاس دی یو دا لاندې دی هغه پاس نه دی غار ثور لبا اسما د پیغمبر اسلام کښېني وه دا یې سي خور وه هلته به یې تن تنها شوده وړل پیغمبر له ابوبکر له به یې شوده وړل یو ځل راله د الله نبي ورته ویل فاطمې رنګ دې زیل دی ویل ته نشته ویل رنګ دې زیل دی ما ورته جنکۍ خو ټوله ګډېږي غنیم قدم بیل سویو ور لټ کې به غړي ویل اسمع الله ته ویلي څنګه راځي چې را باندې وي زجر کو نه وروتم د زمانه جابر بدبخت ابو جهل مال مخله راغی ویل پلا به شرط دی ما چې پته نه لګي ویل تا وی او ما چې پته ویل خطه پته ده خو نه وي فسفیر باندې ولم راوي خو دولم مخمي زخمي د دې دین شاته د سمیا تاریخ گواده داغه قربانی د دې دین شاته او دا دین چې اوس په ترقۍ کې دی د اسماء هغه د ابو جهل د ظالم سفیر چې دا هغه مخې ته پرته ده ما ته خو چا یو 3 روپۍ وغوډولې چې قیدیانی شه او باز لا وایي لکه قیدیانی ته وایي باز وایي دا خو یو شان ده راهم سره وکړي گزاره وسه وکړي په دې خاوره کې یو ویل د قیدیانی سره هم کوي هغه کور پر دیو سمې ته نه ویل به بل عبد التراغ زمانه غلطي شوې ده من غلطی نه پتا د قادیانی لیبل لګو مچ به په قبر کې سات نه تیریږي او بیا راغی زمانه غلطی هغه څه کړو نو پسې نه هغه تبلیغي مو غریب تبلیغي مو خبر نه وکنه خبر نه نو خبر قادیانی دا زنديق کافر دی د سم معاملې کول اخیستل کول مطلقاً دا حرام دي کله انجینر نقشه په نه جوړه کله ډاکټر علاج په نه کې او کدا مصریو کور په نه جوړه کله هسپتالو په هسپتال کې اعلان نه کې دا زنديق کافر دی کفار هندوانو سکان دي پاکستان کې کنه اموالهم کاموالنا و دماءهم کدمائنا دا غي د بچي په حفاظت کې داغه د مال په حفاظت کې منګه حفاظت کو دی روزه یا بل روزه کې چرته پدې کې پی کې یو هندو هغه سودار ځان خرڅه ولا روزه ها روزه کې سودار ځان خرڅه ولا مسلمانان چې راولي کې د هندوی قتل کې ته روزه سودا ځان خرڅه دا پاکستان دی دا دی وطن دی ها چې موږ خو اسیم غر کې پکه حرکتای خو هندو یا سیکو استاد روزي احترام کوي هغه تم تحفظ نه حاصل نه برای کړم هغه سړي عالم دراغه و چې دا خو صدقه وخت نه کیږي هغه ته یو چل درکې یو چل لاشا او چې راوړه قشر البطيخ د خټکی پوټه کی راوړه وجعلها لدواب المارين كم خلق چې جوفه کوي د یو من لبل تزي محبت خلکو جوفي کولې فقط چرو پاسونه په وخانه باندې خرو باندې کور کې سمجھتا د خټکی پوټه کی راوړه پوټه کی او دا کم خلک چې مسافر دي د دې وخانه کې आवाज آوا لاړه کټاره پوټه کی راوړه د خټکو اپ دې لاړه چې مسافر کیږي دا وخانه کې आवाज اول د جمعې پورا د جمعې ورځ کې تیریږي نه د جمعې ورځ دا
فی اللیل سبت د شپې د خیالي په شپه باندې خوب ولیده. څوک چې دیندار ای کنه هغه باندې کومه کیسه راځي یا نیک عمل وکړي هغه خوب ویني. خو زمونږ خوبونه د خوبونو خپل کتاب دی تعبیر الانام فی تعبیر المنام عربی کې خو خوبونه لیکلي دي او سړی چې خوب ویني کمره راولوېده اسپې راپسې دی او لړم مې چې نو تاسو سم کار نه دی کړی ته ټول دروغ وایې که نه. خو کومې ښځې چې هغه بې اجازته د خاوند نه نه ګرځي په ودونو کې ګډېدنه کوي غلط کار نه کوي د هغو خوبونه صحیح دي ټک په ټک لګي. څه چې څومره خوبونه ما له راځي تعبیرونه د ښځو خوبونه صحیح دي سړو هغه غلط سړي خو ټول دروغ وایي. څوک چې دروغ وایي د هغه خوب غلط. خوب یې ولیده مور پلار ورته فرعا والدیه وعانقه مور پلار ورته الله ښکاره کړه په خوب کې او غاړې وله ورکړله. پلار تعالی په قبر کې پروت دی تعالی به هله غاړه درکوي چې د پلار قرض خلاص کړي. تعالی به هله غاړه درکوي چې د پلار د یار قدر وکړي. تعالی به مور هله غېږ درکوي چې د مور د خور قدر وکړي. ته خو یو دا نشکول طرف پېژنې دا نشکول پېژنې دا خپله خوا کې خپل سانډو ګانډو خپله کښېني دا یوه مرداره پېژني. نه پلار پېژني نه د پلار توړګی پېژني نه د پلار خرایا پېژني نه ماما پېژني هر څه دې ورته ښخ کړل. پلار دې چې ښخ کړه غونډه الا بلا دې سټوله ښخه کړله. یو سانډو پېژني یو کښېني پېژني یو سپر پېژني یو خواښې پېژني ځکه خو په قهره مخته وي. دغه هم کوه خو دا پلار دې ولې ډېر که بدبخته بچیه نو مور وله راله غېږې مه کړله پلار هم هغې وکړله ویل بچیه اطعمتنا واسقیتنا تا چې کومه صدقه کړې ده هغه طعام موږ ته راورسېده. او دا یو ته ویلې بعضې خلک وایي چې نو زه کله پروش باندې خبره وکړم پروش باندې بیخي هغه شی زما نه دی خوښ چې زما نه دی خوښ د الله هم نه دی خوښ کاره خبره ده. نو ځینې خلک په دې خفه کېږي کتابونه لیکي چا په چا باندې هغه شی وخوړ چې د هغه خوښي الله به لس لکه نیکۍ وکړي روح در چا خوښ دی که نه شونډې د چا خوښې دي که چا خوښ وي ټول عمر یې خدای هم پسې لانده کړه لس لکه نیکۍ لس لکه ګناهونه به معاف کړي لس لکه به الله درجې ورکړي او دا تمام کائنات به د دې سړي دپاره د مغفرت دعا کوي او درې جنتونه به الله تعالی په ده باندې خورا وکړي درې جنته جنت عدن جنت خلا جنت فردوس خو چې ښه شی پې وخوري. اوس دا کتابونه چې لیکي نو دې هلکو خټکي وخوړه په چا باندې د جوپې والا په خچرو باندې. نو پلار وله خوب کې راغی ویل بچیا منګه نن شپېله نن شپېله زمونږه په زړه کې دا خبره راله ان ناکل البطیخو ما خو دا ټولې مېوې را باندې الله وخوړلې زمونږ خټکي تړه شوی و خټکی هم دې را باندې وخوړ خټکی په خواښې باندې خوره هغه ښه قبلېږي په کینې باندې خوره په پلار باندې ټکې پلار باندې خټکی خوري یا په مور باندې په پلار چې کله په پلار په یار چې کله صدقه وکړله او دا قبوله شوه پلار ته رسېږي د مور په خور دې صدقه وکړه په هر چا دې وکړله هر مسلمان صدقه په کافر هم کېږي صدقه په سپي هم کېږي په سپي باندې په کافر باندې زکات نه کېږي د زکات دپاره شرط ایمان دی چا له چې زکات ورکړي چې هغه مؤمن نو برکرم مور له غېږ ورکړله او پلار هم له غېږ ورکړل بچیه ستا ټول طعامونه او رزقونه کوم جنسونه دي چې په چا خوړلي چې هغه موږ ته راورسېدو نن ماښام له زموږ نه ګرم نه تمه دا وه چې ربه په موږ باندې خټکې وخوږي ویل خټکې هم دې را باندې وخوړ او بیا ورته دا دعا د قبر نه وکړله رضا الله عنکا اے بچیا الله دې ستا نه راضي شي لکه څرنګې چې موږ ستا نه راضي شو موږ دې خوشحاله کړو الله دې تا خوشحاله دا ولې او ته خو صدقه وکړله که نه او د الله نبي نه چا تپوس وکړو ایو صدقتې افضل کومه صدقه بهتره ده د الله نبي ویل جهد الموقن یو شی درسره نشته یا دې ځان نه ساتلی دی او بل یې ورکړي او ځان پرېږدي ځان وږی کړي ښه شی دې راوړی قیمتي شی دی ستا ورته ضرورت دی ځان دې پرېښود او بل له دې ورکړه او چې دومره روپۍ دې څه دي لکه لا مخامخ غر او د هغې نه صدقه کړي هډو ثواب پکې نشته دی لکه پردۍ روپۍ چې راخلي دا خو شی د نخ نه وتلی دی رسمان نه وتلی دی صدقه هغه صدقه کې زور دی چې ستا دې زړه ته ډوک رسېږي ډوک ته پرې تا له درد درکړي او ستا دا نفس یې نه مني
او چې نفس دې مني او تی کې دا صدقه ده. په صدقه کې باندې نفس لره زور ورکړي. نو برای کرم کتابونه لیکي دا امام ابو حنیفه نوم نعمان، د پلار نوم ثابت او د نیکه نوم نعمان. دا نیکي راغی دا حضرت علی رضی الله عنه راغی نیکه د ثابت پلار. و زما زوی د ثابت نوم دی او داغه بچی نشته. ته ورته دعا وکړه. هغه ورته دعا وکړه الله تعالی ولذي ورکو نجیزی ورکو نجیزی د زنم دم د پلار مچ په کې دي گاوان کې چې نو می کنه وای دا نو مګ دا ولی وای دا د پلان کوي کړي دا د پلان کوي چې کته هم دا د اوس وراوړي دا نوم دې کم نه راغله د نیکنه می کې هو چاله د مثلا نعمان بن ثابت بن نعمان. بعض خلک وایي دې له دوه د ایمان د تبدو نو ایمان دې کې هو په خپل وجه دی وایي ځان دی وایي تاسو څنګه تاسو نه صحیح وځي دروغ چې زما په څنګه تاسو غواړي دروغ ډیر وایي دروغ قسمونه ډیر خو قسمونه او طلاق ډیر اچوا طلاق وځ ډیر خلک دي کنه ابل ما چاته ځان کې د طلاق ته مالدار دي نه شي دا قبول دي ته خو څنګه د شل کې طلاق کړي دا اوسې طلاق کوي. طلاق دي چې واچول ثلاثه جدهن جد وحدهن جد الطلاق والإطاق واليمين. درې کارونه دي رښتیا مشتري دروغ مشتري دي مره په آزاد دي قسم دی خو دې ما ټوکې کوي او خپل دې ویل یو دوا درې په زما خو کار راغلی او گیس می سر دغه تلو او شکر می هایو شکر دی هایو کو دیرو دا تاسو مردار او کله کنه تاسو ټوپک یو ځل ته ونی شي ابه ول کله ما شکر تیزو ایا په قارما یا په غسوما ځکه می دا سره وي نو دا درې کار مده دي دا طلاق په حلال کارونه کې پړاو کارونه کې الله تعالی خو طلاق نو چې کله راتل څلور خبرې شیطان متوکل لګنا اب بزرګ ته وي چې دا یوم نه کوم شیطان جالی خاور په خرو په خلک موږ دوکا کوو نو برکان قرآن کې الله تعالی فرمایي یوسیکم الله وجتا ته حکم کوم یوسیکم الله فی اولادکم اولاد حق ادا کا ادا کومه له یو سړي بچی راو ودا زما بچی دی زما خبره نه مانی حضرت عمر ته وکړه پانی مال لا تو ادي حق ابي کا ول بچی ته خبره ولی نه مانی ابا کېم دی روپیر ول اقل حقوق واجب للوالد ټول حقونه د پلار دي زما تاسو ول تام تا ول تو ول درې حق یو دا رستا پلار به بهترینه خزه دی بهترینه دیندارا د خې کور نه والا یو دویم دا نوم بدل خد دي دریم دا قران ته به کېږي ول اوس تخوا کېږي زما مور ول په 200 روپۍ شوی په 200 روپۍ په څه خزه او دویم دا دی نو میرا لایشه ده نام حیوانیس که در نجاست پیدا می شود و آن هم می خورد زمانم ده بسوان گونگٹ خوان گونگٹ می دره کنه غونډه جوړ کی ګول او به سورې لیوي شي هغه څنګه ولي شي دی پات زمانم ده بسوان گونگٹ او دریم قران می ویلي نه دی ویلي قران را باندې نه دی کتابونه لیکي چې څوک با اولاد باندې قران ختم کی بنازیرا الله تعالی با فخلده الله من خلالة يوم القيامة الله به دې مور افلان ته پورا د قیامت باندې په خپل هار ور واچي ما شمانه چې قران ختم کو کوم رسول جدي تاسو دشمنان مدرسو والا زکه تاسو په قاری به مولان ته کاندري کوي کنه ستا چې بچی ته چا هار واچو په دنیا کې قران ختم کړی دی چا چې بزی باندې قران وی الله نبی فرمایي دی پلار امور ته به الله تعالی پورا د قیامت هار ور واچي ولی بچی قرآن ختم کو خدا والا موږ دې لپاره لګي چې یو په کوزو کې کورونه والے دي او افراد د ګډیر دي تعداد ډیر دی کنه خو چې کله دې اتوار ورځي کنه کوزي وای خدای پاک اسکولونو مدرسې آباد لري اسکولونو آباد لري مدرسې آباد لري وایي اسکول خو به هم خدای ښا هغه کې خو باندې حق بلګوي اسکول خو به هم خدای چې کله دی واده کنه اسکول لپاره کوړي کوي وي مولا خو دې ګناګار مولا خو دې په درې ګناګار دی سکول چې ساله کله سبق وای کنه تبه مان وړي ستا پلار به هم دي چې وینې چې ته 1 2 3 4 5 6 سی ټیکټ وای نه وای کنه مولا خو خپل غر کړی دا هغه قرآن والا برای کرم مور مې وای په 200 روپۍ شوی
نو میرا غلطی چې د خوان ګونګټ قرآن را باندې دی ویلي حضرت عمر فرمایي قم پاڅېږه تا د اولاد سره ظلم کړی دی ظلم دا اولاد د ستا حق ادا نو که چېرته د مور پلار د زوی حق ادا کړه ګوره یوازې پاپړ نه ډوډۍ نه دا څومره حقونه مې چې ته مخکې وویل رزق به پرې حلال خوري د مور په خېټه باندې شي نو حرام به نه خوري د شک شی به نه خوري ډرامې به پرې نه اوري د ماني په ځان ته اوس ښځې ماشوم په ګېډه دی او د ماني ډرامې اوري او یا د شاهرخ خان نو دا هلک چې دنیا ته راغی یا به د شاهرخ خان وارئ که اردو یې ویله یا به د ماني ورارئ که پښتو یې ویله دا ستا خپل کار دی کار د ګلو پټې سیمه دې ګلزار شي اخدي مه کوه پخو کې به دې کار شي ته چې بل په غټې ولې هسې پوه شه چې همدغسې به ستا قدر ګزار شي چې تا نه نصیب تعلیم له ورکړو او د هغه دا کمپیوټر دا ډرامو نه ډک دی بیا چې راوځي بابا هغه په کمپیوټر کې نور ته نه دیږي دا ډرامې به کوي تا او ته قرآن نه دی ښودلی نه همیشې تعلیم دې ورکړو نو بره کرم د اولاد حق دا دی چې په اولاد باندې به صحیح رزق خوري نو ځکه د الله تعالی نبي فرمایي علموا اولادکم واهلیکم دا الله نبی وایي بچي ته قرآن وښایه بچي ته دین وښایه واهلیکم د کور ښځې او ماشومانو ته دین وښایه وادبوهم او ادب ته وښایه با ادب با نصیب بی ادب بے نصیب اصدق ہمی توفیقی ادب بے ادب محروم شد افضل رب وای در رب سوال کوم په ما کې ادب پیدا کی بے ادب سره دا الله در هم نه جدا دی سعدیه شیرازیه طبق مخوانه بدرادرا بدراد شو شاګرد سره ورته اسلام دی حضرت صادرا سادی سے وای آرامی ته سبق موایا آرامی دي شاګرد او استاد ته کنجل کوي سعدیه شیرازیه سبق میخوانه اشراف را اشراف تو شاګرد شود خدمت کنه د استاد را وای علالی ته سبق وایا علالی دي چې شاګرد هغه د استاد ادب کوي